دم شیر زمان یو ڈاکو دے کہ دولت لپارا کہ ڈیرو وی آئی پی خلق کو پیزے تکڑے دا کہ ہر زمان دالا کو دا درخواست دے کہ ملزم شیر زمان تا دے سخت نہ سخت سزا ورک ویشی دیٹس آل ملزم شیر زمانا دستا سوک وکیل یا گواہ وی تو پا عدالت کے پیش کا آو زمان وکیل او زمان گواہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح ہے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح بستا وکالت کئی دس ہے جج صاحب مارا دا تصویر را کئی او بیاو گو رہی تاسو چه زمان دا مقدمہ اخپل رنگ چنگ بدلی ملزم تا دے دا قائد تصویر برکڑے شی ملزم شیر زمانا تا دومره غټ جرم وکړو چې تا ته د خپل کیس نه علاوه په دې کیس کې هم شپږ کاله لس کاله عمر قید یا د پانسۍ سزا هم کیدی شي چې تاسو په خپل میز باندې د قید اعظم تصویر غورځول نه شئ برداشت کولی زه باید دې هوټمې په خپو کې څنګه برداشت کوم جج صاحب د غریب په اوږو باندې اسمبلې ته رسېدلي د ملک دا واکداران دا امینېګان دا امپیگان او اعلی افسران کم چې د حکومت پاکستان کرنسی په یو ډبې په خفو کې غورځوي موږ به د هغه چا نه څه ګیله وکړو څوک چې د قانون نه ناواقفه دي جج صاحب زه خپله بې عزتي خو برداشت کولی شم خو د خپل قائد د خپل قائد بې عزتي چیرې نشم برداشت کولی چیرې نشم چه داسې کول جرم دی نو بیا زه مجرم یم راکړئ ما له سزا وخېجوئ ما د پانچ ځای په تخته باندې وخېجوئ جج صاحب زما حکومت پاکستان ته دا درخواست دی چې د ډمو په سر دا پیسې لوستل دې بند کړی شي جج صاحب که زموږ په ملک کې د دولت داسې بې قدري کېږي نو بیا هغه وخت لرې نه دی چې زموږ په مړۍ کې به د غلامۍ زنجیرونه یو ځل بیا چولی کېږي بیا چولی کېږي بیا چولی کېږي بیا چولی کېږي د ملزم شیر زمان بیان دا کاواز دی زه د سینیئر جج په حیثیت حکومت ته درخواست کوم چې د ډمې په خپو کې دې پاکستانی کرنسی غورځول بند کړی شي او یو آرډیننس دې پاس کړی شي چې آئنده لپاره دې څوک پاکستانی کرنسی د ډمې په خپو کې د غورځولو جرأت ونه کړي ملزم شیر زمان ڈاکو نه یو محب وطن پاکستانی دی بچی هر څه کړي دي.